الرحیم کتن کو اوریدن کو زبی و حدیث آغا ذکر کم چھے فیدت آس سے ملاوش و منتم ملاوش امام حاکم المستدرک کی یہ روایت نقل کرنے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغت جبریل علیہ السلام راغے او دیو سو خبرو خبر و تورکو اول و تداویل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عش ما شئت فإنک میتن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن تی روا سنگ چپخی خطب مری وعمل ما شئتا فإنک مجزیم بھی وعمل کواج سنگ خوخی تا تب دائی بدل ملاوی گی واحبب من شئتا فإنک مفارقه محبت ساتم چی رچا سے ساتی خدا غنا بھی اوزر جدا کی گی یا ودا سنورم خبروی الوالم ان شرف المؤمن قیام اللیل دی پوی شاش دا مومن شرافت و دا مومن عزت دا اللہ پنیز باندی اگر دا شپی قیام کولی و اللہ دا ودری دلی او پینزی متداول و عزو استغناؤو عن الناس او دا مومن عزت اگر دا چی دا خلق و نبی پروائی پر طول حاجتون اللہ تا پیشکی چا دلاز سنیسی اللہ نسوال چا اللہ مولم پا دی خبر و باید عمل کولو توفیق رکی سنگ چی جبریل علیہ السلام دا نبی تبیلی نو اصل کی دا اگر امت تیو پیغام ورکولو منگ تم دقا پیغام دے اللہ دے مکنہ خبر راولی جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان اخبل ورنو تاج کمرون میں ناس تھی دارنگ کمین وال کمرون مسلمانان سوچ زمان خبر یاوری اللہ رو پر سفر کے سوچ کولو مسلمان مسلمانان لو بکاری چې یو مسلمان نیکه خبرې او د فهم خبرې یا غسل بکار دي لار کې په دې آیات باندې سوچ کول او چې مسلمانان مؤمنان په دین باندې دی او بل سر مدد کوي او تعاون وعلى البر والتقوى یعنی په تقوا باندې مدد کوي دینی کارونه باندې مدد کوي الله سبحانه وتعالى داسې خلکو له لارې کولوي او دې د وجې نه الله څنګه فرمایي چې تاسو د یو بل سره تعاون کوي په نیکه باندې او کلم چې انسان اراده وکړي دا کم ملګری چې راغلی دی موږ سره ټول الحاج عنایت الرحمن او دارنګ نور مشایخ دلته ناسی ټول نومونه نشم اخستی خو چې دین کار کوي او په دین کې ووځي او دارنګ اعمال صالحه اختیارې نو دا اعمال صالحه او په وجه باندې چې پای کې موږ یو بل سره دینی تعاون وکړو هغې په نتیجه کې الحمدلله په دې دنیا کې ما وکتل چې الله ښایسته ژوند راکو حیاتن طیبه زندگی راکا الحمدلله درسونه بیانات او دارنګ د انسانیت خدمت مونږ الحمدلله وکړو د الله په توفیق سره او دارنګ د نیک اعمال الله توفیق راکو فائدہ دار هوته چې الله فرمایي چې حیات طیبه د تاسو لري رخصه زندگی درکو یقینا په اعمال صالحه باندې بیا هغه عملونه چې انسان د یو بر سره تعاون کوي داغه نتیجه کې انسان ته الله په دنیا کې هم خسته زندگی ان شاء الله ورکي قبر او اخرت کې هم الله ورکي نو خبر مقصد مې دا ده دعوت درکوما امت مسلمتا ټولو ته چې دارنګ په هر دینی کار کې په انسانیت کې په اعمال صالحو کې یو بر سره مدد کوي ان شاء الله دنیا بم الله مزیدارا کی او په دنیا کې بم ثمرات وي رہی قبر بم ان شاء الله برابر شي او اخرت بم ان شاء الله برابر شي جزاکم الله خیر